بسم الله الرحمن الرحیم. امید دارم همتان خوب و سلامت باشین. دوستان عزیز به چنل اسکی میجا خوش آمدید. امروز میخوام جدول نوبدهی ولایت ها را همراهتون شریک بگذارم، شریک کنم. در نخست میام سوال هایی که از ما را چیزی کردین، از ما پرسان کردین، میخوام جواب های اونها را برای شما بتم. لومړی سر کې از دو هغه سوالونه چې تاسو مو څخه کړي دي هغو ته څه وکړم، جوابونه تاسو ته درکړم. دلته خواهر ما سوال کرده است، گفته است که سایت سمنگان چی وقت باز میشن؟ سایت سمنگان در می نزدیک ها اگر زیاد شود فعلا هتل توزیع روان نشان که است 30 جلد است و احتمال زیاد هم است که این نزدیک ها بخیر زیاد شود. اگر به این قسم ادامه پیدا کنه شاید یک ماه یا یک نیم بعد بخیر باز میشن، یا اگر زیاد شدت پیدا کنه مثلا روزانه 50 جلد یا 100 جلد پاسپورت ها توزیع شود، شاید در یک هفته یا 2 هفته بعد بخیر باز میشه. یک بیادر دیگه ما هم سوال کرده، اونها هم مربوط به روان توزیع گفته است که در هفته چند جلد پاسپورت ها توزیع میشه در ولایت ها. خب فعلا در ولایت ها که هستن باز ولایت ها فرق میکنه. مثلا کابل که هست اونها طبعا نفرای زیاد است، سطح عمومی است، و ولایت های بزرگ مثلا خوست یا پکتیکا یا مزار شریف و هلمند، قندهار، اینها که هستند روان توزیعشان تا 40 است یا روزانه 40 جلد پاسپورت ها توزیع میشه. ولایت هایی که متوسط هستند نسبتا از دیگه ولایت ها که اونها 30 جلد پاسپورت ها روزانه چیزی میشه توزیع میشه، یعنی بیومتریک میشه، نفر بیومتریک میشه. یک برادر دیگه ما سوال کرده است، گفته است که سایت مزار شریف چی وقت باز میشه؟ سایت مزار شریف هم احتمالا اگر زیاد پاسپورت ها توزیع شود فعلا که چیزی میشه بیومتریک میشه، نفرها در روزانه 40 تا روزانه چیزی میشه بیومتریک میشه. اگر احیانا اینها تا یک نیم ساعت یا 2 ساعت افزایش پیدا کنم باز در ضرب 2 هفته، 1 هفته الا 3 هفته در بر وقت میگیره. اگر مقسم ادامه پیدا کنه شاید اینها هم مثل سمنگان ولی یک ماه بعد یک نیم ماه بعد سرشان باز میشه. برادر دیگه ما گفته است که چی وقت بخیر این روان توزیع دوباره کاهش پیدا میکنه یا افزایش پیدا میکنه یعنی زیاد میشه. خب فعلا که معلوم نیست که چی وقت با البته بلند میشه یعنی افزایش پیدا میکنه و نظر به تعدادشان که حتما مراسم پاسپورت کدام پالیسی داره، چون زیاد نفرها بیشتر در کابل غیر حاضر بودن، اونها را بیومتریک کردن و بعد وضوع فرم ها را دولت ها زیاد چیزش را جمهوریش است، دولت ها زیاد مرکز جمهوریش اونها را که خلاص کنه بخیر دوباره به حالت خود برمیگرده. احتمال زیاد یک ماه حتما طول میکشه این پروسه. خب برادر دیگه ما گفته است که اونها هم مربوط همو روان توزیع گفته است که چرا تعدادشان کم است و سایت مزار چی خبر چی وقت باز میشن. خب تعدادشان های گفتم که راجع به چون زیاد فرمه ها از ولایت ها به کابل در مرکز البته ذخیره شده، به مو خاطر روان توزیعشان یکم سلو است و روزانه تا 30 جلد شد تا 40 جلد روزانه در ولایت ها چیزی میشه توزیع میشه یعنی بیومتریک میشه. احتمال زیاد که است یک ماه طول میکشه انشاءالله تا یک ماه حتما دوباره به حالت خود چیز برمیگرده. و سایت مزار شریف همه گفتم براتون که احتمال زیاد اگر این قسم ادامه پیدا کنه شاید یک ماه بعد یک نیم ماه بعد یا 2 ماه بعد خدمت باشه. اگر روان توزیعشون یکم افزایش پیدا کنه روزانه 200 جلد یا 2.5 جلد یا 1.5 جلد توزیع شود باز احتمال زیاد است که 3 هفته بعد 2 هفته بعد حتما باز میشه، چون سطح مزارش تا حالا باز نشده. از وقت روان توزیع فقط یک بار باز شده بود بس خلاص، اون هم تقریبا 7 ماه پیش 8 ماه پیش البته باز شده بود. خب شما اگر راجع به پاسپورت کدام سوال دارین کدام پیشنهاد دارین میتونید زیر میدو چیزی کنید کامنت کنید. با دوستای ما سوال میکنه که ما البته غیر حاضر شدیم، غیر حاضر هستیم، در جمع غیر حاضرین هستیم و نمیتونیم که چیزی شویم ولایت خود بیومتریک شویم. خب البته کسایی که در کابل غیر حاضر هستن اونها میتونه بیومتریک شوند، کدام مشکلی نیست، میتونه که مراجعه شوند ولایت کابل مراجعه کنم و فرمش البته مربوط کابل باشه.
محل بایومتریکشان قابل باشه، اونها میتونه که به ریاست مرکزی مراجعه کنه و بایومتریک میشه. اگر 6 ماه پیش یا 8 ماه پیش یا 1 سال هم اگر حاضر باشه اون در کابل بایومتریک میشه، کدام مشکل براش ایجاد نمیکنه. و دیگه دولت ها که هستن معمولا در بعض دولت ها مکتوب های ارسال شده است، اونها گفته است که کسایی که مثلا تا 3 روز البته حاضر نشه و فرمشان چیزی میشه باطل میشه و فرمشان قابل اعتبار نیستن. طبعا اینها فعلا زیاد نفرها را چیزی که در دولت ها بیومتریک شده و زیاد فرمشان دولت ها در کابل مرکز ذخیره به مخاطر فقط و فقط تا 3 روز البته در بعض دولت ها یعنی قانونشان تطبیق شده، مگم در بعض دولت ها که تعدادشان کم می باشه اونها هم این روند کدام مشکل نیست، یعنی تا 3 روز یا 4 روز حتما تا 1 هفته البته وقت داره. مثلا دولت هایی که فعلا سایتشان باز است مثلا زابل است، پکتیکا است، نورستان است، روزگان است، اینها که هستن اگر یک هفته هم اگر حاضر شد کدام مشکل نیست، چون اینها تعدادشان کم است و نیاز به متقاضین داره که پاسپورتش بگیره و بیومتریک شود. و ولایت هایی که طبعا نفرهای زیاد دارن هم فقط و فقط 3 روز چیزی که در اختصاص داده. دوم ولایت ها فقط و فقط تا 3 روز فرمیتان قابل اعتبار است. دیگه ولایت ها که مثل 4 ولایت که گفتم از این که در بقیه دیگه ولایت ها که هستن اونها یعنی تا 3 روز البته فرمیتان قابل اعتبار است، دیگه فرمیتان باطل است یا نمیچله. خب حالا میایم راجع به نوبتدهی، جدول نوبتدهی. اوس راځو د کابل او د ولایتونو د بیومتریک جدول ته راځو، نوبتدهي جدول ته راځو چې نن تاریخ ده د 1402 کال د قوس د میاشتې اول تاریخ ده. لومړی سر کې راځو د کابل ولایت ته. کابل ولایت چې د فعلا لپاره د 1401 کال د شپږمې میاشتې اووم تاریخ ته رسېدلی. هغه هېوادوال چې په شپږم او اووم تاریخ باندې ثبت نامونه کړي دي دوی کولی شي چې خپل فرمې چک کړي. کسایی که به تاریخ 6 سنبله یا 7 سنبله ثبت نام کرده است اونها میتونن فرمای خود چک کنه، فرم نهاییشان مشخص شده. اگر احیانا کسایی که به تاریخ 5 سنبله یا 4 سنبله یا 6 یا 7 سنبله فعلا تاریخ نداده است تشویش نکنه، حتما برشان تاریخ مشخص میشه. اگه یه هفته مشخص نشه هفته آینده بخیر حتما برشان تاریخ میده. د ارزګان ولایت د 1402 کال د اتمې میاشتې 14 تاریخ کې ده. د بادغیس ولایت د 1402 کال د 15 میاشتې اول تاریخ کې ده. بامیان ولایت د 1402 کال د 15 میاشتې 9 تاریخ کې ده. بدخشان ولایت د 1402 کال د 9 میاشتې 3 تاریخ کې ده. بغلان ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 20 کې ده. بلخ ولایت د 1401 کال د 12 میاشتې 8 تاریخ کې ده. پروان ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 10 تاریخ کې ده. د پکتیا ولایت د 1402 کال د 8 میاشتې 3 تاریخ کې ده. پکتیکا ولایت د 1402 کال د 8 میاشتې 15 تاریخ کې ده. پنجشیر ولایت د 1402 کال د 9 میاشتې 15 تاریخ کې ده. تخار ولایت د 1402 کال د 15 میاشتې 26 تاریخ کې ده. جوزجان ولایت د 1402 کال د 3 میاشتې 18 تاریخ کې ده. خوست ولایت د 1402 کال د 15 میاشتې 20 تاریخ کې ده. د ګوندي ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 19 تاریخ کې ده. سرپل ولایت د 1402 کال د 9 میاشتې 20 تاریخ کې ده. سمنګان ولایت د 1402 کال د 8 میاشتې 14 تاریخ کې ده. غزنی ولایت د 1401 کال د 11 میاشتې 14 تاریخ کې ده. غور ولایت د 1402 کال د 8 میاشتې 23 تاریخ کې ده. فاریاب ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 29 تاریخ کې ده. فراه ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 29 تاریخ کې ده. کاپیسا ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 9 تاریخ کې ده. کندوز ولایت د 1402 کال د 15 میاشتې 20 تاریخ کې ده.
کندهار ولایت د 1402 کال د شپږمې میاشتې 19 تاریخ کې ده. کونړ ولایت د 1402 کال د 15مې میاشتې 28 تاریخ کې ده. لغمان ولایت د 1402 کال د 2مې میاشتې 2 تاریخ کې ده. او د لوګر ولایت د 1402 کال د 4مې میاشتې 19 تاریخ کې ده. او ته پسې لوګر پسې ننګرهار ولایت د 1402 کال د 4مې میاشتې 2 تاریخ کې نوبتهي رسېدلی. او همدارنګه د ننګرهار د نورستان ولایت د 1402 کال د 8مې میاشتې 25 تاریخ کې ده. او د نیمروز ولایت د 1402 کال د 8مې میاشتې د 12 تاریخ کې ده. هرات ولایت د 1401 کال د 11مې میاشتې د 14 تاریخ کې ده. هلمند ولایت د 1402 کال د 9مې میاشتې 24 کې ده. میدان وردګ ولایت د 1402 کال د 1مې میاشتې 19 کې ده. زابل ولایت د 1402 کال د 8مې میاشتې 24 تاریخ کې ده. دا و د کابل او د ولایتونو د نوبتهي جدول. هغه هیوادوال چې په دغه تاریخونو باندې ثبت نامونه کړي دي دوی کولی شي چې خپلې فورمې چک کړي. دوی ته یې تاریخ مشخص کړی ده او کولی شي خپله فرمه ڈاؤنلود کړي. کسایی که به می تاریخ ثبت نام کرده است اونها میتونه که فرمای خود را چک کنه، نوبتگیشون مشخص شده و فرمایشون هایشان میتونه که دانلود کنه و به امنیت ولایتی مراجعه کنه. و در احتمال است که روزهای آینده بخیر ولایت‌هایی که اسمشان میگیرم احتمال است که ولایت‌ها بخیر صدشان دوباره برای تبدیلی و ثبت نام باشه که عبارت از کندوز، سرپول، تخار، بلخ، پروان، پنجشیر، فرا، فاریاب، یوزجان، بغلان و بادغیس، نیمروز، کندهار اینها که هستند. البته بدخشان و هلمند و این ولایت ها هم شامل اینها هستند. البته ولایت لغمان تقریبا فکر کنم 1-2 هفته بعد یا 3 هفته بعد احتمال زیاد است که صدشان باشه. اما قسم ولایت ننگرهار هم احتمال زیاد است که در این ماه بخیر باشه. و اگر راجع پاسپورت کدام سوال داره میتونید زیر این ویدیو چیزی کنید، کامنت کنید تا ما براتون جواب بدیم. و دیگه کسایی که مثلا میخواه فرمای خود انتقال بده یا از یک ولایت به دیگه ولایت میخواه که چیزی کنه فرمای خود انتقال بده یا به شکل عمده یا به شکل پرچون. مثلا ما فعلا کارمندار استخدام کردیم، میتونیم که فرمای شما را چیزی کنیم از یک ولایت به دیگه ولایت در مدت کم چیزی کنیم تمامشان تبدیل کنیم. اگر احیانا شما هم میخواهید که فرمتون با از یک ولایت به دیگه ولایت تبدیل کنیم میتونید که با واتساپ ما چیزی کنید پیام ارسال کنید. این شماره واتساپ ما هستند، میتونید که به این شماره واتساپ ما پیام ارسال کنید تا ما فرمای شما را از یک ولایت به دیگه ولایت انتقال بدیم. و کسایی که هم میخواهید که دیگه کسایی هستند که از فامیلی میخواه فرما را چیزی کنه از یک ولایت به دیگه ولایت ها انتقال بده، اونها هم میتونه که همراه مدت ما شود تا فرمایشون انتقال بدین. و کسایی که میخواه که ثبت نام کنه برای پاسپورت زود دریافت کنه اونها هم میتونه که با واتساپ ما پیام ارسال کنه تا ما برشان ثبت نامشون خوب به دقیق انجام بدیم. و کسایی که بار دوم میخواه ثبت نام کنه یعنی فعلا دولت ها غیر حاضر شدن، فرمشان باطل شده، یعنی بار دوم نمیتونه که به اون مشخصات ثبت نام کنه، فقط و فقط همراه ما در تماس شوه. ما برشان به اون مشخصات که خودشان میگه ما برشان ثبت نام میکنیم و فقط و فقط اسنادی که لازم است اونها را برام ارسال کنم. خب باز هم راجع به پاسپورت کدام سوال داری میتونی زیر این ویدیو کامنت کنید تا ما براتون معلومات بدیم. تشکر، زنده باشین. برای حمایت از ما تا ما بیشتر فعالیت زیاد کنیم و تا مشکلات شما را حل کنیم فقط و فقط چنل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید تا ویدیوهای خوب و براتون تهیه کنیم تا مشکلات شما حل. تشکر، زنده باشین، سلامت باشین.